خبر کو چې پاکستان کې دو کروڑ خلک د ګردو په مرزونو کې اخته دي هم د دغه مرز له وجې پاکستان کې هر کال شل زره خلک مړ کیږي د یو رپورټ تر مخه د ګردو مرز نه متاثر ملکونو کې پاکستان په اتم نمبر دی نن په ټوله نړۍ کې د ګردو ورځ منځل کیږي چې مقصد یې د ګردو د بیمارونو بچ کېدو لپاره په ولس کې آگاهي راوستل دي د یو رپورټ تر مخه پاکستان کې دو کروڑ خلک د ګردو په مختلفو مرزونو کې اخته دي او هم دغه بیماری له وجې هر کال پاکستان کې شل زره خلک د مرګ خلیله ورزي د یو رپورټ تر مخه د ګردو مرزونو نه متاثره ملکونو کې پاکستان په اتم نمبر دی دغه شان د یو سروې تر مخه 33% خلک د شوګر او 25% خلک د زیات بلډ پریشر لوجی د ګردو د مرزونو ښکار کیږي حیات آباد کې د ګردو بیمارو هسپتال ډاکټر محمد اظهار وای چې د ګردو مرز په ډیرو وجو کې د بلډ پریشر او شوګر نه علاوه کم اوبو استعمال هم دی هم دغه شان د تماکو زیات استعمال هم د ګردو مرزونو ښکار کیدو لویه وجه ده د ګردو د بیمارانو نه بچ کېدل لږ د پاره زیاتې اوبس کړلی چې مونږ کم از کم په ورځ کې 8 ګیلاسه اوبس کوو د دې سره سره مونږ پراپرلی ریګولرلی ایکسرسایز کوو او بلډ پریشر او خاص کر د بلډ پریشر او شوګر مریضان چې کم دي نو هغه ته چې کم بلډ پریشر یا شوګر نه کنټرول نو هغه ته زیات خطرې چې هغه د ګردو د بیمارینو ښکار شي نو هغه له ریګولرلی په کار دي چې هغه اوزی او خپل بلډ پریشر او شوګر چک کوي خیبر پختونخوا کې د ګردو دوه لوی هسپتالونه دي کوم چې سوات او پېښور کې واقع دي ولې دغه هسپتالونو کې د ګردو د پیوندکارۍ سهولت نشته او صرف د پېښور په یو نیجی هسپتال کې د ګردو ټرانسپلانټیشن کېدلی شي محمد ارشاد مشرق ټی وی پېښور